ما په خپل لور تعلیم نه کوو د کور کارونه به یې کول او په دې باندې ما ځکه دا تعلیم وکړو چې د دنه به لوی سړی جوړ شي زه به پیدا مشم د دنه دومره لوی سړی جوړ شو چې زما د پیژندګلو نه انکار وکړو واخله دا قلم او چت کا دا قلم او د قلم او د تعلیم په زور باندې ځان مخې ته بوزه مخې ته او دې خلکو ته وښایه چې د قلم او د تعلیم په زور باندې غریب سړی ځان څومره مخکې بوشي ډېره ښه ده چاچو زه بچو الله دې مل شه د ټوپک ته د شپېلې لاره د کنداغ نه راته جوړه که تختې ټول راله قلم که د ټوپک ته د شپېلې لاره د کنداغ نه راته جوړه که تختې لاره د کنداغ نه راله هلو سر بهر یو مشر بابا راغلی دی او د منیجر صاحب والي صاحب دی او د هغه سره میلاوېدل غواړي د منیجر صاحب پلار ټیک ده دلته یې راولېږه هلکه د منیجر صاحب پلار اپس ته بوځه ډېره ښه ده سر راځئ بابا راځئ بابا تاسو کېنئ دې ته زه منیجر صاحب راغواړم ډېره ښه ده بچوړیا ډېره ښه ده منیجر صاحب بیا سریا وایا منیجر صاحب بهر یو مشر بزرګ راغلی دی او وایي چې زه د منیجر صاحب والد صاحب یم زما پلار او دلته راځه یس سر منیجر صاحب دا دی اوهو ته یې دوایي وړه راځه دا څوک کلیوال دی زموږ د علاقې سره تعلق ساتي خو زما پلار نشي کېدی او بیا دې زما پلار د کوم طرف نه راغی زما د پلار خو لس کاله وشو چې وفات شوی دی دی وباسه بهر ته بهر یې کېږم سر بهر ته یې وباسه اوکې سر زموږ هیډ راتلو والی دی زر کوه ټیک ده سر اوکې سر د هر څه انتظام شوی دی تاسو بېغم اوسئ سر اوکې سر اوکې بابا تاسو راوځئ بهر ته بچیه زه د خپل زوی سره مېلمېدل غواړم خیر تاسو راوځئ بهر ته راوځئ راځه بچوړیا راځه بابا کېنه هلا دا خو زموږ هیډ زموږ سر راغی هلا کېنه بابا کېنه یا الله دا څه کېږي روان دي یا الله بابا تاسو څوک یې بچوړیا منیجر دی دلته عدنان خان زه دغه پلار یم او منیجر دی نو هغه خو ته بهر کې نولی او بهر ته یې راویستی هغه ډېر مصروفه دی زما سره نشي میلاوېدی ځکه یې ما ته بهر کېناستو وویل او السلام علیکم سلام بابا او دلته بابا زه ستاسو نه معافي غواړم ژوندی اوسې بچوړیا ژوندی اوسې بچوړیا ومې نه پېژندې بابا زه ستاسو ګاونډي د حاجي صاحب زوی یم که نه د حاجي صاحب زوی ښه د مونږ د ګاونډي د حاجي صاحب زوی د حاجي صاحب زوی یم بابا ژاړم بابا ژاړم
جاړه مو خدا راته ووایه بابا چې په دې ځمکه او دلته ته چا کېنولی دلته ته او بچوړیا ذهن می کار وکړو د حاجي صاحب زوی ابوبکر یې او بابا زه ابوبکر ستاسو ګاونډي بچوړیا ته او دلته او بابا تاسو دلته څه کوئ بچوړیا زه په خپل بچي پسې میلاوېدو له راغلی وم او 2 نیمې ګنټې وشوې چې بهر یې کېنولی یم یا خو د خپل بچي زه لیدلی نه یم او یا پته نشته چې څه وجه کېدی شي بابا ستا زوی او دلته دی ما په خپل بچي باندې غټ تعلیم وکړو دپاره د دې چې د هغه نه غټ سړی جوړ شي او هغه زما د پېژنګلو نه انکار وکړو بچوړیا انکار وکړو باباجي داسې وی باباجي داسې وی جاړه مو باباجي جاړه مو ستا زوی ستا د پېژنګلو نه انکار وکړو او ته بهر کېنولی باباجي جاړه مو زما سره راځه الله به خیر کړي باباجي الله به خیر کړي راځه باباجي جاړه مو سرگی؟ وعلیکم السلام دا باباجي پیژنې سر زه دې نه پیژنم خو دومره پیژنم چې زموږ د علاقې سره تعلق ساتي ښه ستا د کلي سره تعلق ساتي او ما پیژنې سر جی تاسو هم نه پیژنم ستاسو ګاونډي د حاجي صاحب زوی یم دا بابا او زما والد صاحب خواږه دوستان او ته زموږ ګاونډي وې د دې بابا زوی اوس وایه ودې پیژندم او دا بابا د دې وپېژندو ودې پیژندو اوهو دا زه ساورم او منیجر صاحب زما پلار دی ستا پلار د ده پلار ښه په یاد کې دې راغی ستا پلار دی په تا کې شرم نشته تا له شرم پکار دی شرم اسد خان په ده کې شرم د کوم طرف نه راغی چې ته د شرم او د احساس او د ضمیر خبرې کوې په ده کې شرم نشته په ده کې شرم اسد خان په دې سبب وې چې د ده نه به غټ افسر جوړ شي او دې بابا د ده لپاره لویې دندې تېرې کړي دي دیاري کړې ده لږې دندې تېرې کړي دي غرمونه یې کتلي کسان یې خوړلې کړې ده هر قسمه تکالیف یې برداشت کړي دي چې زما د زوی نه به غټ افسر او غټ منیجر جوړ شي او زه پکې دمه شمه زه او نن هغه افسر او هغه منیجر د پلار د نوم نه انکار کوي او د پلار په راتګ دته شرم نه سوځېږي شرم او دا د معاشرې دپاره یو پیغور دی د پلار نه انکار کول او په پلار شرم کول او د پلار احساس محنت او خدمت هغه هېرول دته شرم پکار دی شرم او اسد خان د زوی دا پرز جوړېږي چې د پلار سره دا سلوک کوي او د ده په وجه باندې ما دا بزرګ بهر ته ویسا په فوټپات مې کېنو د ده په وجه او د پلار نه انکار وکړو سر جی ما دا سوچ کولو چې زموږ سر را روان دی او داسې نو چې زما بېعزتي وشي نو ځکه ما دی بهر ته وویستو ستا پلار چې ستا لپاره دیاري کوله مزدوري کوله دپاره د دې چې زه دمه شمه او ته هغه د دې دومره تکلیفونه داسې نه وکړه بابا ستا غټه غلطي دا ده چې تا په ده باندې تعلیم ځکه کوي
ستا د پېژندګلو نه انکار وکړو انکار د ده په ځای چې د په خپلې لور تعلیم کړی وی نو هغه به دې ښه وه په ده باندې تعلیم کم از کم نه کوو نه به دې کوو په ده باندې تعلیم ما په خپل لور تعلیم نه کوو د کور کارونه به یې کول او په ده باندې ما ځکه دا تعلیم وکړو چې د ده نه به لوی سړی جوړ شي زه به بېدمه شمه د ده نه دومره لوی سړی جوړ شو چې زما د پېژندګلو نه انکار وکړو باباجي چې یو زوی د پلار د محنت او شفقت د انکار وکړي او هغه احساس ورسره نه وي او د پلار هغه شفقت د پلار هغه خواري مزدوري او سختې هېرې نه کړي او یو زوی د پلار نه شي نو سبا به زما د کمپنۍ او زما د یوګې سره څه وفاداري وکړي څه نو په دې وجه باندې زه د خپلې کمپنۍ او د نوکرۍ نه ختمومه بابا نه بچې که زما زوی هر څنګه دی خو زما بچې به د نوکرۍ نه وباسي ځکه چې زما زوی زما د زړه ټوکړه ده بچې زما د زړه ټوکړه ده بس کا باباجي بس کا په داسې زوی څه کې چې ستا قدر او عزت پکې نه وي عزت بس سر بس زه منیجرۍ او افسرۍ دومره مخکې بولی وم چې زما پلار او زما جنت هېر کړی و او زه په خپل عمل ډېر پښیمانه یم ما معاف کړه Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. YouTube चैनल वादी स्वाद वाइन ज़रूर सब्सक्राइब करी और द घंटे निशान हम दबाओ करी निमगढ़